خدا خبر پولیس چوکې ده زمونږ رمضان دي څنګه د نتیجې ده لا پولیس چوکې ده چې څه چې راغلي او کوم څه راوړل کړي او څنګه چې دا په خپل کوه چې څه راوړل هغه باندې د کارو په ځای کې دا وایي ما ورته باندې خپل ځای کې نو زمون طرف نه چې تاسو ته ان شاء الله کیږي ولا شي ډېر مبارک شه الله تعالی.